د پېښور د پخوانی تدریسي ادارې اسلامیه کالج پوهنتون په اتم کنوکیشن کې د بیلابیلو څانګو 800 ګریجویټس ته سندونه ورکړل شوي. 110 ګریجویټس ته په اعلی کارکردګۍ د سرو زرو مډلونه هم ورکړل شوي. پاک پوځ خاصدارو لوی اهلکارو ته د مسلکي روزنې ورکولو سره په قبایلي سیمو کې د پولیس د استعداد لوړولو لپاره د انفراسټرکچر 350 پروژې پیل کړې چې پکې 10 پروژې بشپړ شوي. د شمالي وزیرستان په بیلابیلو سیمو همزونی درپخیل او میرانچا کې د قانون د احترام د لارې د بندېدو له امله سوداګر او خلکو ته ورپې خوستونځو او د سولې د ټینګښت په اړه د پوځي چارواکو او د ځایي خلکو ترمنځ جرګه شوې. په شمالي وزیرستان کې امن او هماهنګۍ ته د ودې ورکولو لپاره د پاک پوځ په مرسته په ډنډې سیدګۍ کې د امن میله را جوړه کړې شوې. پاک پوځ د یو غیر سرکاري ادارې لخوا د خیبر ضلع په شلمان سیمه کې په 1500 مستقینو کې د جمعي امدادي پیکیجونه ویشلي.